کندهار والی په مخامخ ډول د عامو خلکو ستونزې د حل په موخه واوریدي. کندهار والی حیات الله حیات د تل په څیر نن دوشنبه هم د عام ولس حقوقي ستونزې او مشکلات په انفرادي ډول د حل په موخه واوریدل. د کندهار ښار او یو شمېر ولسوالیو په سلګونو مراجعین ولایت مقام ته راغلي وو. په نوبت سره د کندهار والی حیات الله حیات سره د بندیانو، ځمکو د غصب، د شهیدانو د حقوقو، کاري فرصت د برابرولو، املاکو، حقوقي قضیو او بېلابېلو نورو موضوعاتو کې خپلې عریضې، غوښتنې او ستونزې شریکې کړې. راغلو مراجعینو خوښي وښودله چې کندهار والی ورته لوی فرصت برابر کړی تر څو خپلې شته ستونزې په رسا ډول بې له کومه شرطه تر والي او اړوندو ادارو ورسوي او سمدستي د حل لاره ولټول شي. او همدارنګه دوی د شکایتو د 2124 ساعته شمېرې یادونه هم وکړه او ویې ویل چې د یادې شمېرې د فعالولو سره د ولس ګڼ شمېر ستونزې د حل تر درشله رسېدلي. بل لور ته کندهار والی د یادې لیدنې پر مهال وویل د ولس د ستونزو حل ورته لومړیتوب لري او د ولایت مقام دروازه د ټولو هیوادوالو پر مخ خلاصه ده. بغیر د قید او شرطه هر څوک کولی شي چې د کندهار والی او نورو مسؤلینو سره وویني او ورسره خپلې ستونزې په ډاډه زړه د حل په موخه شریکې کړي.